علاقه کې شابه ده خبره یو رومیال راکې تا بلا خبره یو ډرنک مې زګړې دی یار دا رومیال نه دا په لاس په پلاګې دوه باندې ور کړل تاسو لاس په پلاګې باندې دې دوی تا ګوره لري نه په دې ځوان ګوره نه نه بیا دا مړا په پلاګا ور لګې دې شو میرا اوس په لومړو نو ملګری واده دې شو ما کنه نو دوه دروازې جوړې کړې نو په یو باندې نکلی وو پلوان او بغدې لیکلي وو رشته دار زه په رشته دار په یو لیکلي وو پلوان او بغدې لیکلي وو ملګري ملګرو په دروازه ورننوتم بیا دوه دروازې مخکې جوړې کړې وې په یو باندې نکلی وو نارینه او بغدې لیکلي وو زنانه نو د زنانه په دروازه نو د نارینه په دروازه ورننوتم چې مخکې لاړم بیا دوه دروازې جوړې کړې وې په یو دروازې لیکلي وو ګفټ والا او په بلې لیکلي وو بغیر ګفټ والا ما څه نور وو په بغیر ګفټ والا ورننوتم چې داسې پنګلو کې تاو راتاو شو نو بار لارې ته واپس ووتم هلته یې لیکلي وو په پوډو ستاسو د راتګ ډېره مننه موسم خراب دی کور ته ځان رسوي دا نن سبا خو دا ټیکټاک او دا غره اخلي نو منډه دي پیر اوس څوک نه کوي خو ستاسو بیا دي که نه پاپا چې بچا ځان لا وخندل نو خلکو به په دې یا سورې دي یا په پیریان دي اوس چې څوک ځان لا وخندل نو بد ولا اواز ورکړي ما ته امر اسن کا ګنه دا ځینې له موبایل نه دا هغه ټیک ټاک او میرا هغه یو جنې هسپتال کې هاور مول شو جوړې یو تا یز ما ساده ګول د بستان د ګل دی واده څنګه دی یز ساده ګول تاسو چا ته پرې بودو ځکه لکه نه تاسو سوبر فولي جنې دا و یاره د کور فاته معلومول غواړي چې یو څه نه پاتې تا پوس کوم نو هغه خبره چې نه وره ده نو په چوه شو و یا زما ساده ګل تاسو په پیښور کې درې روډ ته پاسه په ګل مخار کالو نه ټرین نمبر ګلې سلورم نمبر کور کې واځي چا ته پرې کوو ټول شی په ماتلو اجي شیرونو لا براجو دا شات ما علاقه کې شابه ده خبره یو رومیال راکې تا بلا خبره یو ډرنک مې زګړې دی یار دا رومیال نه دا په لاس په پلاګې دوه باندې ور کړل تاسو لاس په پلاګې باندې دې دوی تا ګوره لري نه په دې ځوان ګوره نه نه بیا دا مړا په پلاګا ور لګې دې شو میرا اوس په لومړو خداګا تاسو له ګوره تاسو ته پته شته دي دا ډانس او دا غدا نه دا کار کوي سړی لړې زیات دا غوړ کې فائدہ ورکړي دا لاس پر کې دم غوړي وې زړه په دات ګرمېږي او جیب په پیسو ګرمېږي حشیرونو طرف ته ورا شو د مکمل تی شکر دې خولې په شوبانا زبا روپې درما سې پېمستا ها زبا یو دا اوه مړو باندې ما خپل کلی سنجیدا جاب ټوکو ټکانو راځو چې پاسمان کې څنګه مرز لیږي په پښتونخوا کې پیښور ځلیږي خلک پیرس او نیویار کې ادوي پیښور ستوري د سحر ځلیږي ټولې دنیا پښتون منلې داسې لکه په کال کې چې اختر ځلیږي کامونه ټول د نوبهار ګلونه خو پښتانه ګلې سربر ځلیږي دا نور خارونه پر رڼا ښکاره دي زمونږ خاوره کې سره زر ځلیږي پښتونخوا ټوله قدرتي ښکلې ده د سواد په غرونه یې نختر ځلیږي عبد ویلي پیښور ښکلی دی د زراګل ورته نظر ځلیږي مننه د تپیزې په دې علاقه کې چا به اورېدلي چا به نه اورېدلي د پښتو د دغه کې یو تپیزه راغله سر وخت مخکې د کرم خان شروع کړلې ما خو د هغه نه وم کېدی شي مخکې راغلي وي مامبانو ته ته وپته وي کېدی شي د پخوا نه وي خو ما چې کله د څه د هم نه ده نو د میراوسو د ظفر خان ظفر صاحب د ټولو په کومېډي دا پیروډي جوړولې ګانه به ورټاکله که نه نو ما بیا سندره ورټاکله لکه پیزه نه ورټاکله یو او زه به دومره مینه درکړم چې دنیا به شي حیرانه نو ما دا پیروډي مې وکړله وایي ما هر یو پټ به درنه لر کړم شوتل پټ به در په سر کړم زه به دومره ګیا درکړم چې ستا نیا به شي حیرانه
وی دا هغه کوي دا خندستا خندا برا ټولو ملکه پاڼې د ګل نوستې پس چل بزان زیوما نمای دا گیا برا ټولو ملکه پاڼې د توتانو ستا سندا به په مړو مپړ د نه يم په غویانو دا غویان به ترې بهر کړم ستا سندا به په اخور کړم زه به دومره گیا درکړم چې ستا نیا به شي حیرانه وی ستا د کور چرګو د لاسه ګوساړه شوله غوبل بل د اخره کور نه وباسه ټولې ورانه کړه غوجل سوداګر به په خبر کړم خر به ټوله هغوی له ورکړم زه به دومره ګیا درکړم چې ستا نیا به شي خیرانه وی په مستو نه خبر نشم ټول د خپلې خېټې تیر کې تماشې له چې ور نشم بچې مې هې سره هېر کې نوکرۍ نه به دې لر کړم زه رابګل به په نوکر کړم زه به دومره ګیا درکړم چې ستا نیا به شي حیرانه وی جنه به مور او پلار کنزلا همزور و زان نبشللا استاز بر وقت وخلا و ما به دروغ دروغ گنلا دا جنه سر که سپگ و کور جور کرده اونا وی خپل او پردی را تلگیا دی خپل او پردی را تلگیا دی ملگر طول می پخندا دی او دا سپی دیسی پا غفا دی و دا اسمان سطوری می گوا دی کستاسو چر گلنی سوی در غلی ما وی خزنن پوخ ورلا توپ کا دغه انگریز بچی پی مور کا ورطا پغال اکلا شرکوب کا و پلنکی توپ کا بیارا توپ کا چه دا پرتوگ و پتلون پتا ہو لگی نا وی راته وی بس به زماشا یو سیز در کوم اخو پخلاشا و پا مخ کزی گوری پشاشا وی کدر تزم را پس راشا ما در لجیب که پت نسوار را وڑی دینا ابای دادا له اعتبار ورکا سم د ماهام نه تیار خر کا چې اواز وکړم او ورلر کو جانان تور صادر پسر کا خر را بهر کا نارنجان بشو کونا وی شکر دے شکر نه زړیږي سات په سات لالا جنې کیږي او نکد لا ډیر خوشاليږي زما پستا مینا ماتيږي چې بوډه نیا دې په کوڅه کې وینا